بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به ان شاء الله مونږه د مین ان هیز انوایرنمنت چپټر نه په بل ټاپک خبرې کوو. هیومن امپیکټس آن انوایرنمنت. انوایرنمنت خو الټ موږ پیژندلې، هیومن موږ پیژنو، انسان ته وایو. لکه دا زموږ سره یو ماحول دی، په دې ماحول کې مطلب انوایرنمنت کې ډیفرنٹ شي نه کنه، او دا پکې انسان دی. کلیر؟ نو دې انسان په دې انوایرنمنت باندې څه اثرات دي، نن به ان شاء الله په دې موږ خبره کوو. ګورې کله چې مطلب یو انسان په یو ځای کې اوسېږي، هغه د هغه انوایرمنټ دی، او دا انوایرمنټ د هغه د ژوند لپاره انتهایي لازمي دی، ځکه چې د دې انوایرمنټ نه د انسان د ژوند د تېرولو لپاره چې څه شی نه دی هغه حاصلوي. لکه ګوره دا انوایرمنټ نو په دې انوایرمنټ کې موږ سره هوا ده، په هوا کې مطلب چې انسان لپاره ډایرکټ اکسیجن ګیس دی. دا ځمکه ده، په دې ځمکې کې مطلب ډفرنټ منرلز دي او ډفرنټ څیزونه چې هغه به بوټي راکوي او هغه بوټي به راځي بیا به انسان استعمالوي. کلیر ده داسې په دې انوایرمنټ کې اوبه دي هم انسان استعمالوي. خو لنډه دا ده چې په دې انوایرمنټ کې څومره څه دي ټول هر جاندار استعمالوي، خو موږ دلته د انسان سپیسیفیک خبره کوو. نو دې انوایرمنټ کې چې څه دي هغه د انسان استعمالوي، نو د په دې ماحول کې یا په دې دنیا کې ژوندی دی. نو دلته کې بیا چې دا ماحول دومره زیات امپورټنټ دی، دومره لازمي دی، نو بیا دې ماحول مطلب احتیاط پکار دی چې دا ماحول موږ ډسټرب نه کړو، خراب زموږ نه شي. دې ماحول کې چې څه دي هغه موږ پېژنو. دغه مطلب په درې قسمه ماحول دی: د وچ ماحول، د هوا ماحول او د اوبو ماحول دی که نه. دا درې واړه د دې انسان لپاره لازمي دي. نو دا خرابول نه دي پکار. که فرض که دا ماحول امبیلنس شو، ډسټرب شو، نو دې انسان ته به بیا ډېر زیات تکلیفونه وي. کلیر؟ نو ماحول ډسټرب کول یا خرابول نه دي پکار، خو بهرحال بیا هم لکه یو انسان بیا هم چې نه غواړي، بعضې نه نشم ویلی چې هغه ماحول خراب کړي، خو بیا هم د دې انسان د مختلف کارونو د وجې نه دا انوایرمنټ خامخا ډسټرب کېږي، خرابېږي. نو چې کله دا انسان مختلف اکټیویټیز کوي، مختلف کارونه کوي، د انوایرمنټ باندې غټ اثرات کوي، په هغه اثراتو کې پتې موږ څه نه څه خبرې موږ په تفصیل وایو، څه په مطلب شارټ کټ وایو، په هغه به ډېټیل خبره بیا کوو. سپوز زموږ سره دا یو شان دوه انوایرمنټ دی، یو انوایرمنټ دا دی او یو انوایرمنټ دا دی، مطلب د رقبې په لحاظ سره او د هر ریسورس د هر شي په لحاظ سره دا انوایرمنټ یو شان دی، A او B. کلیر؟ دلته کې ټوله خبره دلته کې د هیومن د پاپولیشن ده. هیومن پاپولیشن د انسان دغه دی. لکه فرض کړه په دې ماحول کې، په دې A ماحول کې فرض کړه زموږ سره 5000 کسان دي. کلیر؟ 5000. او په دې B کې زموږ سره مطلب 10000 کسان دي. نو ډیفینیټلی دی یو خو شک نشته دا ماحول به ډېر زیات ډسټرب دی، زیات پاپولیشن د زیاتې آبادۍ د وجې نه. نو دلته کې چې څومره انسانان سیوا کېږي، نو انسانان مطلب اکټیویټیز هم بیا سیوا کېږي، د هغې د وجې نه بیا ماحول خرابېږي. ګوره مخکې چې اوله کم خلک وو، پخوا نه چې کوم اوله خلک وو، هغه خلکو به مطلب ساده ژوند تېراوه، ساده ترین ژوند به تېراوه. مطلب هغه به د خپل تن یا د خپل جسم د پټولو لپاره به د ونو پاڼې استعمالولې، او دغه ونو کې چې څه خوراک پاڼې یا فروټ یا څه هغه به خوړه. چې بیا کله انسان ورو ډیولپمنټ کوي، ترقي کوله په دې دنیا کې، په دې خپل ماحول کې، نو هغه مطلب د خپل ژوند د ښه تېرولو لپاره هغه مختلف کارونه شروع کړو. نو هغه مختلف کارونه، هغه مختلف اکټیویټیز د وجې نه مطلب دلته کې بیا په دې انوایرمنټ باندې یا ایکوسیسټم باندې ډېر غټ اثر پرېوځي. جناب اوس چې کله د انسان پاپولیشن ورو سیوا کېږي، نو د دغې پاپولیشن د سیوا کېدو د وجې نه بیا دا څو خبرې دي، دا به مطلب خامخا سیوا کېږي دا خبرې. ګوره په دې کې ما اولنۍ خبره لیکله ریډکشن اف ریسورسز. ریسورسز باندې کې خیر په دې چپټر کې ټاپک هم شته، خو ریسورسز هغه څه شي ته وایي، ما تاسو بار بار دا خبره کړله چې هغه د یو جاندار د ژوند لپاره لازمي، لکه هوا شوه، په هوا کې مختلف ګیسونه دي که هغه د ژوند لپاره لازمي دي، یا اوبه شوې، یا په دې ځمکه کې مختلف شیونه دي هغه زموږ د ژوند لپاره لازمي دي، خوراک شو، ډفرنټ شیونه دي. نو دغه ریسورسز چې کومه دي د دې به ریډکشن کېږي، مطلب دا به کمېږي. ظاهره خبره ده لکه په دې کې 10000 کسان دي او په دې کې 5000 کسان دي، نو دلته کې چې کومه ریسورسز دي هغه به زیات استعمالېږي. چې پاپولیشن سیوا کېږي، نو دلته چې کومه ریسورسز دي د ژوند تېرولو لپاره هغه خامخا زیات استعمالېږي، نو دلته کې دا ریسورسز کمې راځي، او په نسبت د دې ځای دلته به لږ زیات دي، ځکه چې دلته د انسان پاپولیشن کم دی. جناب د ریډکشن اف ریسورسز نه بعد بل زموږ سره ده ډیفارسټیشن. ډیفارسټیشن دې ته وایي چې لکه دا زموږ سره یو ځمکه ده، او په دې ځمکه باندې مطلب دا ډېر شی ځنګل ولاړ دی، مطلب بوټي په ولاړ دي، او دا بوټي مطلب بارناخه بغیر د ضرورت کرش ټول ختم، دې ته موږ ډیفارسټیشن وایو. ها نو اوس دا ډیفارسټیشن ولې وشو؟ ډیفارسټیشن ځکه کېږي چې لکه خلک سیوا کېږي، هغه خلکو لپاره د مختلف شیانو ضرورت دی، مطلب د کور،
د هسپتال، د کالج، د یونیورسټي، د سکولونو کلیر داسې د نیر او مطلب مختلف چې کوم شی د انسان د ضرورت لپاره کوم بلډینګان یا څه شی جوړېږي په دې ځمکه باندې، نو هغه په څه جوړېږي؟ هغه په دې ځمکه باندې جوړېږي که نه. نو دې ځمکې نه به هغه بوټي ترې کېږي. نو چې بوټي ترې کېږي دغه ته موږ ډیفارسټیشن وایو. د ډیفارسټیشن بیا ډېر زیات نقصانونه دي. انشاءالله په دې پکې خیر ځان خبره چېرته وکړو چې ډیفارسټیشن څه شی دی. خو بهرحال ډیفارسټیشن پکې کېږي چې څومره آبادي سیوا کېده دومره به د ځمکې نه بوټي کټ کېږي. نو ډیفارسټیشن بیا ډېر زیات نقصانات دي. په دغه کې تر ټولو غټ نقصان دا دی چې دلته کې فرض کا په دې علاقه کې کومه کاربن ډای اکسایډ جوړېږي، نو دې کاربن ډای اکسایډ ګیس ته لرې کولو بیا په دې انوایرمنټ کې څوک نشته. ګوره زموږ په ماحول کې زموږ چې کوم کاربن ډای اکسایډ جوړېږي ارد ګرد دا بوټي راکاږي، کلیر د خپل فوټوسنتز لپاره استعمالوي. نو چې بوټي نشته دی نو دا CO2 به زموږ په دې ماحول کې ډېرېږي او دې CO2 د وجې نه بیا دلته کې مطلب ګرمي سیوا کېږي. په هغې کې به که خیر دلته کې په دې ګلوبل وارمنګ باندې خبره کوو. کلیر. او بل نقصان یې دا دی چې لکه موږ ته به اکسیجن هم کمي. دې فارسټ یا په دې بوټو کې چې کوم فوټوسنتز کېږي دا هغه موږ له اکسیجن جوړوو. نو دلته به اکسیجن کمي ځکه چې فوټوسنتز جوړولو کې چې کوم بکټریا دی او خلکو ولې ختمې کړي او CO2 به سیوا کېږي. ښه دا خبره مو شوه ډیفارسټیشن به کېږي. ډیفارسټیشن علاوه زموږ سره اربنایزیشن. اربنایزیشن اصل کې موږ د ښار جوړېدو ته وایو. ښار جوړېدو. ظاهره خبره دلته کې فرض کا اوله لږ کسانو او چې لږ کسانو نو مطلب یو دوکان دوه درې دا یو څو دوکانو، نو دا دوکانونه چې څومره آبادي سیوا کېږي دا دوکانونه مو سیوا کېږي. نو دا دوکانونه یا دا مارکیټونه یا دا کوم پلازې وغیره چې ورو سیوا کېږي دا به یو ښار شکل اختیار کړي. ښار به جوړېږي او دا ښار په څه شي جوړ؟ په ځمکه باندې که نه. او په ځمکه باندې مخکې نه آلریډي بایوډایورسټي د بوټو په شکل کې وه مختلف بوټي. هغه بوټي مطلب د دې هیومن د پاپولیشن د وجې نه هغه کټ شو، ښار جوړ شو. کلیر. دلته کې د کاربن ډای اکسایډ به ډېر زیات دي او مختلف ډېر شی ګاډي او هر قسم بکټریاوې هغونه دا ګیسونه خارجي مختلف زهرجن ګیسونه او بوټي نشته چې هغه مختلف CO2 ګیس ته دا راکاږي. نو دلته کې به بیا ماحول ډېر زیات خراب ډېر ګنده ماحول به دلته کې ګرمي به مطلب تازه اکسیجن به چاته صحیح نه میلاویږي. د دې نه علاوه بیا زموږ سره دی پالوشن موږ آلودګي ته وایو مطلب ګندګي چې څومره انسان آبادي سیوا کېده دومره زموږ سره پالوشن سیوا کېږي. نو پالوشن زموږ سره په 3 قسمو باندې دی بلکې 4 قسمو باندې دی. یو دی نایز پالوشن، ټیک ده، یو دی واټر پالوشن او بل زموږ سره دی سویل پالوشن، ټیک ده، او بل زموږ سره دی ایر پالوشن. مطلب هوا به زیاته ګنده کېږي د انسان د آبادۍ د وجې نه. څنګه به هوا ګنده کېږي؟ دوی به مختلف څه کارونه کوي هغې به څه شی سوځي راسوځي نو د هغې د وجې نه مختلف ګیسونه ځي او د دې انوایرمنټ سره میلاویږي. او بل سویل پالوشن دا چې دې ځمکې ته به دا مختلف ګندونه ورارتوي. او بل دی واټر پالوشن د دې د کورونو مختلف ګندمن دې اوبو ته روان دی، خوړ سیند یا مطلب دریاب دې ته مختلف ګندونه روان دي. او نایز پالوشن دا دی چې مطلب انسان څومره سیوا کېده نو داسې ګاډي بکټریاوې وغیرې دا به هم سیوا کېږي نو شور به هم سیوا وي. ښه جناب دې نه بعد بیا زموږ سره دی انډسټریالایزیشن مطلب دا دی د کارخانو د جوړېدو، کارخانې فیکټریانې جوړېدو. نو ظاهره خبره ده چې څومره خلک سیوا کېږي خلکو ته به د مختلف شیانو ضرورت وي او مختلف شیانو به جوړېږي په فیکټریانو کې. نو دا فیکټریانې به ورو ورو سیوا کېږي. اوله چې دلته په یو ځای کې یو دوه درې فیکټریانې به وي نو چې څومره خلک سیوا کېږي داسې به فیکټریانې هم ډېر زیات سیوا کېږي. چې فیکټریانې سیوا کېږي تا نه خو به د هغه مین چې کوم ضروري څیز دی د ژوند لپاره به جوړ کړي خو د هغې سره به په دې پالوشن مخامخ یو پالوشن هم کېږي یا به ایر پالوشن کېږي، سویل پالوشن، واټر پالوشن، نایز پالوشن. نو د انسان ژوند به په دې انوایرمنټ کې تباه بربادي په خپله لکه د دې انسان چې کوم په دې انوایرمنټ باندې کوم افیکټ دی یا امپیکټ دی د دې اثر په ماحول باندې خو الټه مطلب انسان ته پکې بیا نقصان دی. کلیر. انوایرمنټ مطلب د انسان دپاره دی که نه نو دا انسان پکې په خپله بیا بربادي په خپله پکې پریشانوي. د دې نه بعد بیا زموږ سره دی ګلوبل وارمنګ. اوس دوه خبره واورئ به ګلوبل وارمنګ، ایسډ رین او په اوزون ډپلیشن. په دې پکې خیر زموږ خپل سپیسیفیک ټاپکس دی په دې چپټر کې په دې کې به وایو. نو ما تاسو ته ویل چې ګلوبل وارمنګ مطلب دا دی ګلوب دنیا ته موږ اشاره کوو وارمنګ ګرمېدو ته وایي چې څومره آبادي سیوا کېږي د زیاتې آبادۍ سره به ونې کټ کېږي او دغه مختلف فیکټریانې روډونو سړکونو او ګاډي ماډي به ورو سیوا کېږي. نو دغه ګاډو د فیکټریانو د وجې نه به CO2 ګیس سیوا کېږي او CO2 ګیس به
په دې بار اټماسفیر کې مطلب داسې یو څادر غوندې جوړ کړي نو د بار چې کوم هیټ راته د ورځې د نور هغه خو راغی دنده راغی د دنیا ته رادنده شو لکه دې خو وګورې لکه فرض کړه زموږ دنیا ده نو دلته کې دا CO2 یو لیر جوړېږي کلیر دا نور دی کلیر د دې نور نه هیټ راغی دې دنیا ته نو چې دې دنیا ته دا هیټ راغی بیا مطلب نور پناه شو شپه شوه دا هیټ به واپس داسې واپس کېږي نو چې دا کله واپس کېږي نو دا CO2 دا کم لیر چې دلته جوړ دی دا CO2 کم لیر جوړ کړی CO2 نه علاوه نور ګیسونه هم شته هغه ته به خیر په دې کې به خبره کوم نو داسې کې به بیا ډېر زیات ګرم وي دلته به ډېره زیاته ګرمي لکه اوس تاسو سوچ وکړئ لکه یو فرض کړه زموږ سره چې کوم دیر دی په دیر کې باره به د لاورېټ او دا کوم کومراټ وغیره علاقې دي دا څومره یخې دي او ښکته چې کومه ښاري دی لاهور پېښور وغیره هلته کې زیاته ګرمي ده نو د دې مین وجه دغه هم ده چې دلته کې پاپولیشن کم دی چې پاپولیشن کم دی نو دلته کې کارخانې دا مختلف شیونه کم دي نو CO2 کم دی چې CO2 کم دی نو مطلب ګرمي به کم وي ښکته دغه هر څه ډېر زیات دی په دې ښارو کې ګاډي فیکټریانې خلک ډېر دی دا ګاډي فیکټریان اوس هم ډېر دي دوی به زیات CO2 جوړېږي او دغه زیات CO2 ګیس په بره جمع کېږي او دا هیټ چې کومه ګرمي ده دا واپس د ځمکې نه بهر دننه پرېږدي نو ګرمي به هلته ډېره بیا زیاته وي ښه دا خبره شوه د ګلوبل وارمنګ بل دی ایسډ رین ایسډ رین تیزابي باران تیزابي باران څه مطلب ګوره دا انسان روزانه مختلف کارونه کوي څه څیزي یو څه بل څه کوي دغه اکټیویټیز د وجې نه دلته مختلف کیمیکل د ګیس په شکل کې باره لاړ شي ټیک ده څه خاص کیمیکل د ګیس په شکل په دې انوایرمنټ کې نو د بارې چې بیا کله باران وریږي باران د باران کې خو H2 اوبه وي که نه او به راشي او دې کیمیکلو سره ریاکشن وکړي نو هغه څه ایسډ جوړ کړي څه جوړ کړي ایسډ تیزاب په دې خپل سپیسیفیک ټاپک دی دلته به موږ په ډیټیل خبره نه کوو نو دا هم د زیات پاپولیشن یا د انسان د وجې نه تیزابي باران هم کېږي تیزابي باران بیا ډېر زیات نقصانونه پکې خیر وایو بل دی اوزون ډیپلیشن اوزون ډیپلیشن دا دی چې دلته کې دا ځمکه ده د دې ځمکې دلته د پاسه بل یو لیر دی داسې یو بل لیر دی کلیر هغه ته موږ اوزون لیر وایو اوزون لیر دا اوزون لیر موږ څه چل کوي لکه فرض کړه زموږ سره دا انوار دی کلیر دا انوار دی د دې انوار نه مختلف خطرناک ریډیشن شعاګانې خارجېږي نو دا اوزون لیر هغه ښکته دنیا ته نه راپرېږدي صحیح ده نو دا انسان بیا مختلف اکټیویټیز کوي دا چې کوم اوزون لیر زموږ دلته جوړ دی زموږ د حفاظت لپاره زه درته د دې لاندې د کاربن ډای اکسایډ لیر خبر نه کوم دا ختمه د دې بل لیر خبر کوم د اوزون لیر دا زموږ دوست یو ملګری لیر دی ټیک ده د دې نور مختلف شعاګانې خارجي هغه دې ښکته نه پرېږدي نو دا اوزون لیر د انسان د مختلف اکټیویټیز د وجې نه نری کېږي خرابېږي ورو ورو کمېږي دا شعاګانې بیا دنیا ته راځي نو دې د وجې نه بیا په ځناورو کې په بوټو کې مختلف بیماریان لګي مختلف مطلب بوټو کې بیماریانی یا په انسانانو ځناورو کې مختلف کینسرز لګي دا ریډیشن نو دا چې کوم اوزون لیر دا چا خراب کړو دا د انسان د مختلف اکټیویټیز د وجې مختلف ګیسونه جوړ شو هغه ګیسونه په بره لاړو او د دې اوزون اصل کې O3 ټیک ده د اکسیجن یو بهروپي دی د سره ریاکشن وکړي نو دا O3 به بل څه ته واوړي څه بل څه شی به جوړي O3 به ورو ورو کمیږي چې O3 ورو ورو کمیږي نو د مطلب دا چې زموږ اوزون لیر کم شو حفاظتي او زموږ دوست لیر کم شو دا ریډیشن بیا ښکته راځي نو دا زموږ سره نننی ټاپک شو عام جنرال غوندې ټاپک دی چې د انسان په انوایرمنټ باندې مطلب څه اثرات دي ما خو تاسو ته ویل چې یو ځای کې انسان اوسېږي هغه دغه ماحول دی خو چې بیا هغه ته انسان د ابادي څومره ورو ورو سیوا کېږي نو بیا به دا مسلې دا یو څو ما لیکلي دي نه علاوه نور هم شته لکه ما تاسو ته د دوه ماحول کمپیریزن کړلی یو کې کم آبادي یو کې زیات آبادي ده په دې زیات آبادي کې به دا قیسې ډېرې په دې کم آبادي کې به دا قیسې کمې نو فرض کړه دا زیات آبادي والا ماحول دلته به ریسورسز ډېر زیات استعمالېږي ریسورس به ورو ورو کمیږي او دلته به ریسورسز کم استعمالېږي مطلب دلته به ډېرې ډیفارسټیشن ځنګل یې په کټ کېږي نو دلته به ځنګل ډېر زیات ډېر تعداد کې کټ کېږي دلته به کم کټ کېږي ولې د هیومن پاپولیشن دلته زیات سیوا دی اربنایزیشن لکه دلته به ښار سیټي به جوړېږي او دلته به ښار سیټي مطلب نه به جوړېږي پالوشن به ګندګي به دا ډفرنٹ پالوشن دی انډسټریلایزیشن کارخانې فیکټریانې به جوړېږي دنیا به ورو ورو ګرمېږي عام ماحول به ورو ورو ګرمېږي ولې ګرمېږي ما ته نن هم خبره وکړه بیا به که خیر په دې خبره کوو ایسډ رین او اوزون ډیپلیشن دا مختلف خبرې به کېږي د انسان د زیات آبادي د وجې نه
نو د دې ماحول بیا ډېر زیات پریشان وي. کلیر د انسان د وجې نه ماحول پریشانه دی او په دې پریشانه ماحول کې بیا د انسان په خپله پریشان وي. زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شوئ. بل ټاپک کې به خیر ملاقات کېږي. تھینک یو. الله حافظ.